بیرو قدر من لیدونکو سلام د دولس ولایتونو والیان کابل ته د لپاره راغلی و تر څو پورې د خپلو واکونو په زیاتولو او د امنیت په ټینګښت کې له ولسمشر سره دوه په دوه خبرې وکړي. والیان د اړوندو ولایتونو د ستونزو او ننګونو په اړه باندې له ولسمشر سره خبرې کړې دي. وایي د امنیت د ټینګښت او د نیمګړو اقتصادي پروژو بشپړېدل به وشي کولای چې په دغو مربوطه ولایتونو کې هم امنیت ټینګ شي او هم خلکو ته سوکالي رامنځته شي. د افغانستان د دولس ولایتونو والیان چې له ولسمشر سره یې په ځانګړي ډول باندې مجلسونه درلودل دوی ټینګار په دې باندې وکړ چې د امنیت د ټینګښت لپاره باید دوی د واکونو په زیاتېدو کې هم ولسمشر توجه وکړي او د دې تر څنګ دوی سره باید په هغه اندېښنې او هغه ستونزې چې د امنیتي ننګونو په ارتباط باندې راوړې وې هغه یې ورسره شریک کړلې. دوی د واکونو د زیاتولو په برخه کې د ولایت د ستونزو معلومول په هر ولایت کې د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو شتون د نیمګړو پروژو د وضعیت ارزول ولسوالانو ارزول او په ولایت کې د عایداتو پر زیاتوالي ټینګار د والیانو د نوو واکونو څخه ګڼل کیږي. په ننني بحث کې موږ دغو والیانو پر اتک باندې خبرې کوو، مشخصا به په ننني بحث کې د نورستان په وضعیت باندې هم خبرې وکړو. دا چې هلته امنیتي وضعیت څه ډول ده، د امنیت د ښه والي لپاره کوم کارونه باید ترسره شي، ولسمشر ورسره کومې ژمنې وکړې، دې تر څنګ د بیا رغونې په برخه کې سړکونو جوړولو او نور هغه موارد چې په نورستان کې ترسره کیږي، یا هم هغه نیمګړې اقتصادي پروژې چې تر دا مهاله پورې نیمګړې پاتې دي، د هغې د بشپړولو لپاره د ولسمشر توجه څومره دا او کوم کارونه دي چې باید ترسره شي، په دې باندې خبرې کوو. بحث کړه سره ډیر قدرمن میلمه ښاغلی حافظ عبدالقیوم د نورستان ولایت والي را سره بحث کړه. میلمه ډیر ښه راست والي صاحب، ښه راست ورته وایم. له ولسمشر سره مو لیده کاته په کومو مسایلو باندې راڅرخېدل او کوم مسایل مو مشخصا د نورستان په ارتباط باندې ورسره مطرح کړل؟ بسم الله الرحمن الرحیم، تشکر مننه جناب خپلواک صاحب. تاسو ته د کابل نیوز ټولو اورېدونکو ته خپل سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. وعلیکم السلام. اصلا دغه یو نوی ابتکار چې باید والیان مرکز ته راشي او مرکز کې د دولت د رهبرۍ سره د کابینې د محترمو غړو سره او همدارنګه نورو اړوندو مراجعو سره د حکومت والی او انکشاف او همدارنګه د امنیت په برخه کې هغوی دلته بحثونه ولري او په دې بحثونو د دغو بحثونو په نتیجه کې بیا هغوی باید لاسته راوړنې ولري. د درې واړو برخو کې مونږ د رئیس جمهور سره د کابینې محترمو غړو سره او حتی یو مجلس مو مشترک د دې دولس واړو ولایتونو د وکیلانو او د کابینې د غړو او د رئیس جمهور یو مشترک مجلس مو هم لرل، نو دا یو ډیر زیات مفید نشستونه وو چې په دې کې په ډیر وضاحت باندې د ولایاتو د مسایلو په مورد کې، د مشکلاتو په مورد کې، د لاسته راوړنو په مورد کې ډیر تفصیلي بحثونه وشو. د کابینې په غونډه کې دولس واړو والي صاحبانو اشتراک وکړه، د شورا امنیت په غونډه کې دولس واړو والي صاحبانو اشتراک وکړه، همدارنګه هغه مشترک مجلس چې د وکیل صاحبانو او د والي صاحبانو او د کابینې د محترمو غړو او د رئیس جمهورو په هغې کې مو هم اشتراک وکړه. یو په یو د رئیس جمهور سره ملاقاتونه مو هم لرل د دې لپاره چې هغه ستونزې او مشکلات چې باید مرکزي ولایتو ته حل کړي په هغې باندې وغږېږو. سمه ده، تاسو په ټوله کې دغه ډول ناستې د ولایتونو د وضعیت د ښه والي لپاره مفید ګڼه، یا مشخصا مو د نورستان د امنیت په ارتباط باندې له ولسمشر سره کومې خبرې وکړلې او د ولسمشر وعدې په دې ارتباط باندې څه ویلې؟ آیا دغه نوی پروګرام چې تاسو تر لاس لاندې لرئ دا به امنیتي وضعیت ښه کړي په نورستان؟ یقینا هغه کوم چارچوب چې اوس ورته جوړه شوه او په دې باندې به هم وزارتونه ولایتو ته د هغه وعدو په مورد کې په هر میاشت کې ګزارش ورکوي چې هغوی کړي، او هم د ارګانه محل د طریق به هغه وعده بیرته رئیس جمهور سره شریکیږي چې هغه څومره عملي شوي دي څومره نه دي شوي. دا یو ډیر بهترین میکانیزم چې جوړ شو او په دې باندې به انشاءالله که عمل وشي
نو مونږ متقین وو چې تر ډیره حده پورې به هغه ستونزې چې مونږ لرو د هغې په هوارولو کې دغه میکانیزم مرسته وکړي. د واکونو د زیاتېدو خبره مطرح شوله، په کومو برخو کې به د والیانو واکونه زیاتېږي؟ استاذ پیشنهاد څه و چې کومې برخو کې که د والیان ولسیبانو واکونه زیات شي نو ستونزه حل کېدلی شي؟ زه فکر کوم چې د واکونو د زیاتېدو پیشنهاد د والیسیبانو لخوا نه و. اصلا هغه مسؤلیتونه چې والیسیبان لري د هغې په انډول باندې صلاحیتونه د هغوی لږ کم و. په دې مواردو باندې بحث وشو او دا معلومه شوه، دا جوته شوه د بحث په نتایجو کې چې باید والی صاحبان چې څومره مسؤلیت لري هغومره باید صلاحیتونه هم ولري. په دې برخه کې رئیس جمهور په ډېر قاطع انداز باندې ټولو اداراتو ته لارښوونه وکړه چې هغه واکونه چې باید والی صاحبان ولري هلته هغې ته یې متوجه کړل. د پالیسی او د پالیسی د طرح کولو په مورد کې، د اجرااتو په مورد کې، همدارنګه د نظارت په بخش کې، په دې درې واړو بخشونو کې والی صاحبانو ته مشخص صلاحیتونه ورکړل شو او د هغه صلاحیتونو د استعمال په نتیجه کې کیدی شي وضعیت هلته تر ډېره حده پورې د حکومت ولی او د انکشاف او د امنیت په برخه کې نورم ښه شي. ولی صاحب، تاسو چمنان هلته د ولایت دنده ترسره کوئ، ډېری ستونزې مو واقعا همدا دي چې تاسو صلاحیت نه لرئ مشخصا امنیتي برخه کې؟ یوازې دغه مسایل به نه وي، هلته د ښه حکومت ولی مسایل شته دي چې باید هغې ته والی صاحبان توجه وکړي. یقینا د صلاحیتونو مسایل هم په بعض ځایونو کې دي چې باید هغوی سره زیات صلاحیت وي چې په زیات مسؤلیت باندې هغوی بیا هغه صلاحیتونه وکاروي. مجموعا د خلکو سره ښه اړیکې د حکومتدارۍ په برخه کې ښه په انسجام باندې کار کول او همدارنګه ښه صلاحیتونه لرل چې هغه د استعمال په نتیجه کې هلته هغوی بهتر کارکردګي او بهتر نتایج ولري، دا ټول هغه مسایل دي چې د حکومت داری په ښه کولو کې رول لري. سمه ده که مشخصا نورستان ولایت ته راي شو، دا چون سرحدي ولایت ده او په یو ډول باندې د افغانستان له وروسته پاتې ولایتونو څخه شمېرل کېږي، هلته امنیتي وضعیت څنګه ده اوس؟ نورستان که مونږ وایو چې مجموعا دا به ناسم قضاوت وي، نورستان درې مختلفې درې لري، مونږ هغوی ته شرقي نورستان او غربي او مرکزي نورستان وایو. شرقي نورستان بیا زموږ د پاکستان سره پوله لري چې دغه برخه کې تقریبا دا د لاره په اوږدو کې یو څه مشکلات لرو، د کندیش او د برګمټال عمومي لاره د ډیر وخت را په دې خوا تقریبا دیارلس کلونه یا څه کم دیارلس کاله کېږي چې هغه لاره باندې عموما طالبان حاکمیت لري. په دې مورد کې مو مشخص پیشنهادونه لرل او په هغې باندې فیصله وشو چې د دې لارې د خلاصون دپاره لازم اقدامات ترسره شي. د ویګل ولسوالي په ولسوالي کې نه، د ولسوالي په بالایي علاقو کې یو څه مشکلات مونږ لرو، ستونزې لرو او هغه مشکلات مو د رئیس جمهور سره، د شورای امنیت سره، د کابینه محترم غړو سره، خپله د امنیتي ارګانونو د مسؤلینو سره، درجه اول مسؤلینو سره دغه مسایل مطرح شو او په هغې باندې لازم تصمیمونه ونیول شو چې د عملي کېدو په نتایج کې به انشاءالله په دغه منطقه کې وضعیت ښه شي. نور په نورستان، عموما نورستان کې وضعیت د امنیتي د پخوانه ډېره ښه ده. تاسو ته معلومه ده چې نورستان ته دولتي چارواکو تګ راتګ زمینې نه شو کولی، اوس دا بالکل د والي نه ونیسه تر عادي مامورو پورې تګ راتګ زمینې کوي. په نورو ولسوالیو کې هم په نورستان کې مجموعا امنیتي سره د دې چې یو سرحدي ولایت دی، د شمال او د شرق دپاره د یو معبر حیثیت لري، ډېر پیچیده جغرافیه لري د عسکري لحاظ نه، که هلته څوک یو ځل ځای په ځای شي د هغې ویستل ډېر زیات مشکل دی. خو د هغې باوجود نورستان، تاسو ته معلومه ده چې دوه کاله پخوا د افغانستان ناامنترین ولایت و، او اوس نورستان په هغه اول ردیف کې چې کوم لس ناامن ولایتونه دي په هغوی کې د هغې لیست نشته دی.
هلته د حکومتداري په برخه کې ډېر ښه کارونه شوي، هم د انکشاف په برخه کې سره د دې چې په دې یو نیم کال کې د افغانستان دولت د بودیجې د ډېر سخت ستونزې سره مخ و او اقتصادي حالات دلته هغسې نه و چې لکه پخوا و. خو د هغې باوجود هغه امکانات چې نورستان ته راغلي هغه په ډېر شفاف ډول باندې هلته لګول شوي دي چې په دې باندې د خلکو په حکومت باندې اعتماد زیات شوی او د خلکو سره ډېر نږدې اړیکې مو لرل، د ولسونو سره، د قومي مشرانو سره. نو په نورستان کې مجموعي ډول باندې په بعض ځایونو کې وضعیت کنټرول شوی او په بعض ځای کې بهبود طرف ته ده. د نامنه یو ولایت دا هم ده چې د نورستان ولایت د ډیورنډ پر کرښه باندې پروت ده. ډیری وخت د افغانستان مشخص نامنه د پاکستان څخه دي، هلته هم تاثیرات پرې لري په نورستان ولایت باندې؟ په مجموع کې عموما ټولو سرحدي ولایاتو کې ستونزې شته دي او نورستان هم د هغې نه خلاصېدی نه شي. دې کې شک نشته دی چې د دولت د وسلوالو مخالفینو سره کومک د بیرونی استخباراتو لخوا نه کیږي او هغه وجه ده چې په سرحدي ولایاتو کې اکثرا عموما ستونزې شته. سمه ده. د داعش لخوا څومره تهدید د نورستان کې اوس داسې ویل کیږي چې په ننګرهار کې ممکن داعش تر یو بریده پورې ماتې خوړلې، یو فکر یې او دویم پلان یې په کونړ او نورستان باندې ده. واقعا دا تهدید تاسو حس کړی دلته؟ د دولت وسلوال مخالفین یا د هیواد د منافیو دښمنان همیشه کوشش کوي چې یو ځای کې نه وي، بل ځای کې ځان ته یو ځای پیدا کړي او همیشه د افغانستان منافع تهدید کړي. تر اوسه پورې موږ سره رسمي داسې کوم ګزارش موږ نه لرو چې د نورستان په کومه سیمه کې کوم مشخص او ملموس فعالیت ولري. که هغوی کوشش کوي، موږ هم خپل کوشش لرو چې د هغوی مخنیوی وکړو. سمه ده. تاسو مخکې یو مسله ده د شفافیت وکړله چې بودیجه په شفاف ډول باندې لګول شوې. دلته چې په کابل کې د نورستان استازي دي په ولسي جرګه او په مشران جرګه کې، هغوی بیا په یو ډول باندې شکایت کوي چې هلته فساد اوس هم شتون لري. دوی مثلا د واورې د قرارداد خبره کوي چې دا په یو ډول باندې په دې کې فساد شوی ده، کابونه څلوېښت لکه افغانۍ په دې کې فساد شوی ده. د تیر دوه کاله نورستان په دغه کې ډېر سخت واوره شوی وو او تاسو حتی کېدی شي د رسنیو د لارې هغه عکسونه هم لیدلي وي چې په نورستان کې څه رقم واوره شوی دی او څه رقم پاک شوی دی. او یو شی چې موږ وکړی شو هغه د 15 میلیون افغانیو نه 4 میلیون افغانیو ته د قراردادونو پیسې ښکته کړي دي. زه چې تلم د هغه کال نه مخکې کال 15 میلیون افغانۍ باندې هلته د واورو پاکولو قرارداد شو، دا اوس 4 میلیونو ته ښکته شوی دی. او په دې کال کې موږ حتی د دین هم کوشش کړی چې په هر ولسوالۍ کې په ډېر کم مصرف باندې دغه قراردادونه ترسره شي. نو که واوره نه وي پاک شوی او څوک دا ادعا لري، نو دا د نورستان خلک زما غږ اوري چې د نورستان په هیڅ ساحه کې په ژمي کې لار بند نه و، خو چې لاره بند نه یې ساتل شوی او واوره پاکه شوی وي، نو بیا نو واوره په پریمانه ډول. او حتی د نورستان خلک سپینګیري وایي چې د نورستان په تاریخ کې داسې برف کوچونه چې په دې تیر کال کې وشو هغسې برف کوچونه کله نه دی شوي. نو چې 15 میلیونو نه د قراردادونو حجم 4 میلیون ته راښکته شوی وي او بیا دومره زیات واوره شوی او لاره د یو ورځ دپاره نه یې بند شوی، نو دې کې به د فساد ټکی کم ځای وي؟ زه خپله تاسو نه سوال کوم چې دې کې به د فساد ټکی کم؟ بله. نو چې کله د قرارداد حجم راټیټیږي، دا خو په دې معنا ده چې خپله دلته پیسې سپما شوي دي او په یو ډول سره دولت ګټه کړې ده. اما دا بحث د نورستان استازي ښاغلي موحد دلته زموږ سره په تلویزیون کې مطرح کړی. داسې ویل شوی دي چې دا قرارداد چې کوم شرکت اخیستی دغه شرکت خبر نه ده او دا قرارداد هلته دولتي چارواکو دغه شرکت په نامه باندې اخیستی. اصلا ما ته اصلا مهم ده نه دی چې دا چا اخیستی دی چا نه دی اخیستی. ما ته مهم ده چې ټول قانوني مراحل طی وي او زه تر اوسه پورې نه پوهیږم. خو چې کله د هغې دا دعوه مې ولید واورید، نو ما چې معلومات وکړه، بیا د هغه شرکت رئیس چې کوم دی حاجي عبدالعزیز نومیږي، هغه مریض دی، په زیړی باندې اخته دی. او د هغه شرکت معاون عبدالله په نوم باندې څوک دی هغې دا قرارداد کړی، یعنی خپله شرکت معاون کړی دی. ما بحث دا و مطلب دا و چې دا مسله
څه ډول دا د سړکونو په برخه کې ولی صاحب هلته څنګه ده؟ داسې ویل کېږي چې په نورستان کې پوخ سړک نشته. یقینا زه چې کله نورستان ته لاړم خپله د مقام ولایت د دروازې سره ژمی و، نو موزه مې اغوستی و. دا موزه مې تر نیمایي پورې په خټو کې ښکته شو. یوازې دا نه چې په ولسوالیو کې، خپله مرکز کې دا حال و. هر څوک چې اوس نورستان ته تللی وي هغوی دا ګوري چې هغه سړکونه پاخه شوي نه دي، خو حد اقل په هغوی باندې جغل اچول شوی دی، هغه ترمیم شوی دی. زه چې اول ځل نورستان ته لاړم د نورستان مرکز نه واما ولسوالۍ پورې 30 کیلومتره لاره ده. دا مونږ په 4.5 ساعته کې طی کړه په موټر کې، او اوس دا د 1 ساعت لاره ده. د نورستان د واما ولسوالۍ نه د کونړ تر سرحد پورې دغه لاره په 3-3.5 ساعته کې طی کېده، اوس دا په 10 دقیقو کې طی کېږي. سړک هموار کړی، سړک هم برابر کړی په نورګرام ولسوالۍ کې، په نورو دغو کې. ولې د پخولو دپاره یې بودیجه نه لرو؟ هغه امکانات چې زما د وخت نه مخکې د دې نه څو چنده امکانات زیات و، د بهرنۍ مرستې وي، د موسساتو مرستې وي، د پیارټیګانو مرستې وي، خپله د دولت دغه بودیجه چې اوس شته دی په هغه وخت کې مو. خو موږ سره یوازې د دولت د امکاناتو نه د نورستان خلک زما د هغه اوري، او هغوی چې هر څوک نورستان ته ورغلي، بدبختانه بعض وکیل صاحبان چې تقریبا په 2-3 کاله کې یو ځل نورستان ته نه دي ورغلي، هغوی دلته ناست وي. هغه مسایل زه دلته نه دغه کوم چې څوک څه مشکل لري. بعضې وکیل صاحبان اکثرا د شرکتونو مالکین دي، هلته ما د فساد مخنیوی کړی، نو هغه خلک اکثرا متضرر کیږي. زه ډېر بخښنه غواړم، بحث زما دا ده چې دلته دغه هغه کار چې کیږي په هغه باندې حداقل باید پرده وانه چول شي. دا چې هر ملحوظي د نورستان وکیلان ولې په یو ډول سره په هڅه دا کوي چې په ښاغلي حافظ عبدالقیوم د نورستان په والي پسې منفي تبلیغ وکړي؟ ستونزه چیرته ده؟ که په نورستان کې پوخ سړک نه و، خو دغه 10 کلن مشکل ده چې دا پوخ سړک نه و. اوس که د مرکز او د وامې ولسوالۍ سړک له 4.5 ساعتو نه 1 ساعت یا 1.5 ساعت راغلی، دا خو نو لاسته راوړنه ده، دا ولې نه ویل کیږي؟ واقعا دی څه ستونزه؟ زه تاسو ته لنډه غوندې دغه وکړم. په دې تیر 1.5 کال کې چې زه هلته د والي په حیث دنده ترسره کوم، سره د دې چې د انتخاباتو ستونزې وي، سیاسي کشمکش و، جنجالونه و، یو کال بودیجه نه و، دغه نو په دغه وخت کې ما د کامدیش په ولسوالۍ کې مې 1.5 کیلومتر سړک اساسي ترمیم، سره د استنادي دیوالونو، پلچکونو، پلونو تر جغل اندازې پورې د پخولو بودیجه راسره نو پاخه کړی نه دي. شپږ پلونم په پاخه او اساسي ډول په دې 1.5 کال کې جوړ کړی دی چې دا د نورستان په تاریخ کې اصلا نه شوي. نورستان مرکز ته غځېدلې لارې ټول پلونه چوبي و، د لرګو پلونه و. په هغې باندې به د 1 ټن موادو نه زیات موټر والا، زیات مواد والا موټر نه شو تېرېدی. اوس هلته ټرکونه ځي، ششبایې ځي، غټ موټرې ځي، وړوکي موټرې ځي. کرایه تقریبا د نورستان مرکز پورې چې کومه کرایه ده هغه نیمایي نه زیات راټیټ شوی دی، هم د توکو هم د خلکو. سړک سم شوی دی. مونږ مجموعا 100 کیلومتره سړک مو ترمیم کړی دی د حفظ مراقبت د بودیجې نه. دا بودیجه په 2014 کال کې و. 3.5 کیلومتره کلیوالي سړکونه مې نوي احداث کړي دي په دې 1.5 کال کې، د وایګل په ولسوالۍ کې، د واما په ولسوالۍ کې، خپله د مرکز په سیمه کې، په نورګرام ولسوالۍ کې. 2.5 کیلومتره سړک، 10 کیلومتره په د دواب د کولم په ساحه کې احداث هم دا اوس هم کاري روان دي. 2.5 کیلومتره مو د منډول ولسوالۍ سړکونه قرارداد کړي دي، کاري اوس روان دي. دا یوازې د سرکونو دا سرکونو برخه. ولې اوس سرکونو کې دا ویل کېږي سرکونه 3 میاشتې وروسته له کار نه ولیدري دي، کار یې سم نه ده شوی، دا 3 میاشتې وروسته له کار نه ولیدري؟ یو ډول باندې بخنه ډېر غواړم، تاسو هم په دې فساد کې ښکېل بولي، ستونزه چې شی ده؟ ستونزه مراته ونه ویل چې د وکیلان واقعا څه ستونزه لري. زه وایم چې دا قضاوت به ملت ته پرېږدو. هغه خلک چې د نورستان خلک دي او هغوی د 14 کلن د والي صاحبانو کړنې هغوی لیدلې دي، او هغه والي صاحبانو چې هلته څه کړي دي هغه هم لیدلی دی. وکیل صاحبان د څه شي دپاره یعنی خامخا تاسو راتنه غواړئ چې زه هغه څه ووایم؟ وکیل صاحبان د شرکتونو مالکین دي،
او هغه شرکتونو به اکثر پروژې اخیسته او تلبې نه تطبیقول. ما د فیصدی ټاکلو کارونه وزندول، ما ول شروع چې فیصدی د کار هلته شوی نه په ساحه کې، نو موږ درته په کاغذ کې نشو تاییدولی. دغه وکیل صاحبان ولګېدل، مرکز ته یې دغه د پروژو د اجرا کولو صلاحیتونه یې مرکز ته انتقال کړ. مرکز نه به هیئت لیږل کېده په جلال آباد کې، به یې په هوټلونو کې به یې درې ورځ څلور ورځ کباب وخواړه، بیا به یې وویل چې موږ نورستان ته تللي وو، راغلو کار هم خلاص کړو او فیصدي د کار دومره دی. دې برخه کې 138 میلیون افغانۍ د انکشاف دهات د وزارت له خوا نه د کلیوالي سرکونو په نامه د وکیل صاحبانو شرکتونو اخیستی دی، او کار یا 10% 10% پورې شوی دی یا اصلا نه دی شوی. دغه مسایل ما شورا امنیت ته راولېږل، نو زما سره اصلا د فساد مقابلې، هر څوک چې د فساد مقابله کوي مافیا به یې مقابله کوي. او داخل دا زما خبره د نورستان خلک اوري، د نورستان خلک اوري چې ما د فساد په وړاندې هلته څنګه مبارزه شروع کړې او ټول مافیایي کړې. هغه خلک مې چې د دندې نه لرې کړي دي او په فساد مې لرې کړي دي، او یا مې څارنوالۍ ته معرفي کړي دي، او یا هغه خلکو چې شرکتونه متضرر شوي دي چې پخوا به یې کارونه اخیسته. زه لسګونه پروژې درته داسې ویلی شم چې بعضې وکیل صاحبانو اخیستي دي او هلته یا نیمګړې یا بې کیفیت او یا اصلا نه دي پلي شوي. نو چې کله د هغوی منافع متضرر کېږي، مجبور دي چې دلته یو غالمغال هم شروع کړي، هغه مسؤلیت پارلماني چې هغوی لري د هغې نه استفاده وکړي، او کله میډیا ته راوځي او کله دغه ته راوځي. خو دا به بیا د نورستان خلک، د نورستان ولسونه او تاریخ قضاوت وکړي چې ما په دې یو نیم کال کې داسې بحراني شرایطو کې څنګه مې کار کړی او څه مې کړی دی. زه چې لاړم نورستان ولایت ته، یو بستریز کلینیک په مرکز د ولایت کې وجود نه لرل، یو بستریز کلینیک درته یادوم. زما د رسېدو نه وروسته دوه میاشت وروسته مې سیاتي عامې ریاست او ایم سي موسسه چې هلته د سیاتي عامې د بخش قراردادي دي، هغوی مې مکلف کړل یو کرایه کور کې شل بستریز کلینیک افتتاح کړ. هلې ځلې مې وکړ او د نورستان په مرکز پارون کې مې اوس 50 بستریز شفاخانه کار عملا شروع دی، 15% کاری مخته تللی. او بعد بختانه دا د نورستان خلک اوري چې دلته وکیل صاحبان د دې شفخانه مخالفت هم دوی کول، ځکه چې دا لوی قرارداد وو او دوی نشو اخیستی. هغه چې کله قرارداد نشو اخیستی، وکیل صاحبانو د هغې مخالفت هم کول. نورستان کې دولت برق نه لرل، په 250 کیلو واټه برق باندې مې کار شروع کړی، د بند او د ویالې کار تقریبا 80% مخته تللی، او انشاءالله انده کال به خلاص برق ولري. مننه ویل صاحب، د دې قانونو برخه کې داسې ویل کېږي چې مافیا هلته پرې مسلطه ده، په دغو قانونو باندې دا هم په یو ډول باندې اصلا یو شی دی. نورستان کې تاسو ته معلوم دی چې نورستان غرنۍ سیمې لري، او اکثرا معدن په غرنیو سیمو کې وي. ما خپل مشخص طرحه مې د دې دپاره چې د معدن نه ښه استفاده وشي او هلته خلکو ته کار فرصت برابر شي، وزارت معدن ته مې ورکړي، او مکتوبې هم د ارګانای محل د طریق نه هغه طرح را لېږلې، او امیدوار یو چې هغه طرح تطبیق کړي. چې هم بعضې داسې سیمې دي چې هلته معدن وجود لري او هغه د دولت په کنټرول کې نه دی، هغه چې تر څو پورې امنیت دولت کنټرول لري، دلته مافیا پرې مسلطه ده، په دې قانون باندې یا په یو ډول باندې له دې څخه استفاده کوي. قطعاً دولت ته مو پلان ورکړی دی چې عقل ته قراردادونه وکړي، او د قراردادونو نه وروسته به هلته اجازه ورکول کېږي چې خلک کار وکړي. د دغه د معدنو ډېره برخه چې کله موږ په د معدنو په مافیا باندې بحث کوو، نو دا په یو ډول باندې وسوال مخالفینو ته هم ورځي. د معدنو هغه سیمې چې هلته دولت حاکمیت نشته، هلته وسوال مخالفین یا مافیا ورڅخه استفاده کوي. ګوره، دا په ټولو ځایونو کې چې کله دولت حاکمیت کمزوري وي،
اوس حتی طالبان خو تقریبا په ایدولوژیکي او په بعضی استخباراتي کړیو پورې تړل کېده، او اوس حتی اقتصادي کړیو پورې هم تړل کېږي چې اکثرا طالبان اوس هغه سیمو ته توجه کوي چې معدن لري یا د کوکنار عواید لري یا نور دغه لري. په دې برخه کې چې څومره د دولت حاکمیت پیاوړی کېږي هغومره به دوی کمزوري. سمه ده ولی صاحب، وخت مو ډېر کم پاتې دی، یوه دقیقه وخت پاتې دی. نوي پروګرامونه که په لنډ ډول راته ووایاست چې څه پلي کوي یا څه مو په پلان کې دی؟ د سرکونه بخش ما دپاره د ټولو نه زیات اولویت لري، ځکه سرک دی چې امنیت راوړي، سرک دی چې انکشاف راوړي، سرک دی چې د خلکو زندگی کې فرق راوړي. تقریبا د 80 کیلومتر سرک په خولو وعده را سره د فواید عامه وزیر کړي، 40 کیلومتر به په مرکزی نورستان کې وي، 40 کیلومتر به په شرقي نورستان کې وي، 1 کیلومتر به د وایګل ولسوالۍ ته مرکز پورې وي، او همدارنګه تقریبا 110 کیلومتر نوي سرکونه دي چې د هغوی سروي او ډیزاین تکمیل شوی او قرارداد ته منتظر دي، او ان شاء الله دغه قراردادونه به هم کیږي. نورستان خلکو ته چې څومره می وس دي په هغه کې می خدمت کړي، او چې تر څو پورې زوم همدا صادقانه خدمت وکوم، او د مافیا سره به هم ان شاء الله مقابله کوم. سلامات اوسې ډیر مننه ښاغلی حافظ عبدالقیوم د نورستان ولایت والي چې بحث کړی سره کړدنه. سلامات قدر من لیدونکو، استاسو له ملتیا مننه کوم. بحث مو پای ته ورسېده، تر بیا ملامت.